تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. د مدني ټولنو سیاسي ګوندونو او رسنیو نن په کابل کې د ټاکنیزو اصلاحاتو رامنځته کولو لپاره ګډه غونډه وکړه. په دغه غونډه کې د ولسمشر حقوقي سلاکار عبدالعلي محمدي وویل چې ولسمشر هڅه کوي تر څو پورې د پارلمان یا هم د ولسي جرګې د ټاکنو ترسره کولو لپاره کورنۍ مالی منابع چمتو کړي او دغه نیټه ژر تر ژره اعلان کړي، که څه هم د ولسي جرګې د کار موده د چنګاښ په لومړۍ نیټې باندې پای ته رسیږي، خو ولسمشر په دې هڅه کې ده تر څو پورې مالي سرچینې ورته برابرې کړي او د ټاکنو نیټه ژر تر ژره اعلان کړي. بله خوا په حکومتي چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازی په ټاکنیزو بنسټونو کې د اصلاحاتو باندې ټینګار کوي، خو وایي چې کمیسیون باید د سیاسي ډلو ټپلو او ګوندونو ترمنځ ونه ویشل شي. په دغه ناسته کې د هغه بنسټونه چې د ټاکنو څخه څارنه کوي هغې هم غوښتنه وکړله که اصلاحات رامنځته کېږي دغه اصلاحات باید سیاسي نه وي او یوازې په مسلکي ډول باندې دغه اصلاحات رامنځته شي. همدارنګه د ولسي جرګې ټاکنو ترسره کول اړین وبلله او ټینګار یې وکړ چې د ولسي جرګې ټاکنو نیټه باید ژر تر ژره اعلان شي. دا چې اوس د ولسي جرګې د کار نیټه د سرطان په لومړۍ باندې پای ته رسیږي، څنګه ممکن ده چې دغې مسلې ته یو حقوقي اړخ هم ورکړل شي؟ یا ممکن ده چې ولسمشر د خپله د دې دورې کاري موده وغځوي؟ او دې تر څنګ د ټاکنو نیټې اعلان څومره مهم ده؟ ولسمشر به له کومو منابعو له کومو مالي منابعو څخه به د ټاکنو د ترسره کولو امکانات برابروي؟ او د دې تر څنګ په کمیسیون کې د اصلاحاتو راوستل څنګه دي او څه ډول باید ترسره شي؟ په دې باندې خبرې کوو. په بحث کې راسره د فیفا اجرایوي مشر ښاغلی محمد یوسف رشید راسره مېلمه ده. رشید صاحب ډېر ښه راغلاست. سره ته وایم نننۍ غونډه مو په کوم منظور او د کوم هدف لپاره وکړله؟ کوربدان، په لومړي سر کې تاسو ته قدرمنو تخنیکي همکارانو ته او د تلویزیون محترمو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. د موږ نننۍ غونډه په دې خاطر چمتو سوې وه تر څو هغه بنیادی اصلاحات چې د ټاکنو پروسې کې راشي هغه د لیو لید نه باید رامنځته نه شي. تاسو پوهیږئ چې د ټاکنو پروسه یو ملي پروسه ده او په هغه کې سیاسي ګوندونه، مدني ټولنې، خلک، ولس له هر اړخونه په هغه کې حق لري چې برخه واخلي، د هغوی غوښتنې، د هغوی نظریات په کې شامل شي. له هغه ځایه چې د اصلاحاتو پروسه د دغه راتلونکو ټاکنو لپاره یو ضروري بحث ده، نو موږ غوښتل چې حداقل وکړیسو چې هغه عمومي نظریات سي هم د مدني ټولنې له درسه، هم د سیاسي ګوندونو له درسه، هم د رسنیو له درسه، هم د نورو خلکو له درسه چې په بیلابیلو قشرونو کې تقسیم سي، هغه غونډ کړو او سره یو ځای کړو او بالاخره د دې عمومي توافق باندې راسه کړو. نو موږ په تیر کال را په دې خوا په ولایتو کې اقصن په داتو زنونو کې هلته په سیمه ییزو سیاسي ګوندونو مشرانو سره، د ولایتي شوراګانو له وکیلانو سره، هغه نابریالي شوي کاندیدان چې پولیتي شوراګانو کې لپاره سیالۍ کړې ولې کامیاب شوي نو، دغوی سره همدارنګه د مدني ټولنو له سیمه ییز استازو سره، ځوانانو سره د مرکې درلودې، بحثونه درلودې، مشورې درلودې او هغه نظریات مو راغونډه کړل. بیا کله چې کابل کې هغه ټول سره تحلیل تجزیه کړل، نو په یو غټه کچه باندې سیاسي ګوندونو هغه مشران په کابل کې دي، همدارنګه د مدني ټولنو استازي په دې باندې سره کېناستل، څو غونډې درلودې تر څو هغه ښه وسیړي وسپړي او بیا په کوم توافق ترلاسه کړي. نن نه وروسته غونډه چې تر سره شوله، ګڼ شمېر شاوخوا 500 سیاسي ګوندونو په کې اشتراک کړی او لوړپوړې دولتي چارواکي هم مشخص کوم پیشنهادونه وکړل د اصلاح لپاره. د اصلاحات لپاره خو تقریبا هغه بیلابیل اړخونه درلود. لومړی سر کې حکومت وغوښتل چې دغه پروسه لکه ستاسو هم اشاره وکړله، د اصلاحاتو یو غیر سیاسي بهیر وګرځوي، د تخنیکي هغه مسله باندې په مسلکي مسله باندې د هغه بنسټ باید ولاړ وي او دغه شی دغه په اساس ترسره شي. ډیره یو ته سیاسي شکل ورنه کړي، ځکه چې توافق د ټولو لورو په باندې بیا ډیر ګران ده او همدارنګه د دې اعتبار له خندون سره به مخامخ وي او په دې باندې د ټینګار وکړي چې دغه بهیر باید زر ته زر شروع شي، ځکه چې د اتمي اسیا شاوخوا د حکومت له جوړښت څخه کیږي. اما موږ دغه فرصتونه ټول به له کوم لاس راوړل څخه څو میاشتې د اصلاحاتو کمیسیون جوړېدونه کیږي خو عمل نه کړنه شروع کړي. په دې باندې خبرې کوو چې ولې نه شروع کیږي، دلایل څه دي؟ یعنی دا خاص ویره شته چې ممکن کمیسیون په سیاسي ملحوظات یا په سیاسي ډول ټپل باندې ویشل شي؟ خو تاسو وګورئ هغه تیرې فرمان چې صدر شوی دی، په کوم کسان شامل دي، هم درنګه دی دندو لایحه چې وګورئ تقریبا نو سیمه میږي چې دا دوا ټیمونه چې په حکومت کې شریک دي د دې سره منځ ده او د موږ ټینګار هم دا چې تاسو غواړئ افغانستان خلکو ته خدمت وکړي او خصوصا د ډاکټر پروسی هغه اعتماد او هغه اصلیت په خلکو به تر ژوندۍ کې، نو دا خدای چې هغه اصلاحات چې واقعا د خلکو لپاره ډیر اړین دي او د خلکو رایب کې خوندي کیږي
هغه به تر سره شي نه دا چې فر مثال د ټیمونو هغه راتلونکي سیاسي تګلارې او سیاسي برنامه په دغه کې ډېر ونغړي د موږ ټینګار په همدغه باندې نن تقریبا همدغه پیغام وو د ټولو خوانه حکومت ورانیسو خو د کمیسیون د جوړښت په کتو سره څومره ممکن ده چې د کمیسیون د بې طرفه اصلاحات رامنځته کړي د سیاسي ډلو ټبلو په خوکه باندې کمیسیون ته معرف شوي اشخاص او افراد د دوه مشخصو ټیمونو څخه راغلي دي د ګوتو په شمار درې د کسلور کسان دي چې هغه بې طرفه کسان دي او په لوري پورې تړاو لري یعنی د توقع کې د شي د کمیسیون نه چې د واقعا هغه ډول اصلاحات چې ولسی غواړي او هغه په سیاسي ډلو ټبلو پورې تړل نه دي دغه اصلاحات رامنځته کړي موږ اندېښنه په خپل وخت سره څرګنده کړله او مخکې له غینه چې د کمیسیون جوړ شي یعنی موږ ټاکلي وړاندیزونه هم د اجرایي ریاست لپاره دلود هم د ولسمشر لپاره لوګو نه موختل شي که تاسو غواړئ واقعا دغه پروسه کامیاب کړئ نو هغه معیارونه چې په پام کې باید ونیول شي هغه ته ډېر جدي پام او پاملرنه وکړئ ولی ودل څه چې هغه ته کومه پاملرنه تاسو ستونزې مو لیدل چې کمیسیون کار شروع کړ نو بیرته په موږ په آر کې او په موږ چاچا په کې د کمیسیون کار تقریبا شانسو اوسم دغه فرصت چې ساده موږ ترګو ځای سمو پجریان کیو ولسمشر کدا شي په د سټراکچر باندې یا په غړو باندې یا یو د سړک بیا کتنو کې کدا شي نور غړي هغه ته داخله کی چې اقدمي غوښتنې پام کوي ولی بیا هم حکومت وعده شوه د ولسمشر دغه څه وعده کړی ده چې نور غړي هم کاران ویلی شي چې په دغه باندې تاج نظر کیږي او کدا شي په نوې فرمان باندې اصلاحات پر راسي پوهه او ځکه یی د کمیسیون د اصلاحاتو کمیسیون یو مهم مسله ده چې د تخنیکی برخه کې باید اصلاحات راولي چې په تخنیکی برخه کې ډیر د سکاسان شته چې په کمیسیون کې ځای نه لري بلکې بهر شته خو کمیسیون داخل کې په تخنیکی برخه کې ډیر نه پويږي دا کس موږ په متوازن اصلاحات باندې ټینګار کوو متوازن په دې معنی چې کته چې په قوانینو کې اصلاحات راولي اما په تخنیکی چارو کې اصلاحات راولي یا په ساختارونو جوړښتونو کې اصلاحات راولي بیا هم تاسو اغه اصلي کار نه کړی که تاسو په تخنیکی برخه ته پام درنه وکړئ بیا هم په دوه برخو کې تاسو اغه صحیح کارونه کړی تقریبا بیا هم ناکامی نو موږ وایو چې متوازن او رڼخیزه یعنی په درې ساحو کې په ډېر دقیقه ځوانه باندې باید کار وسی ترسو دراتون کې موږ تاسو د هر دغه څه ډول اغه ډرامو شاهدان به ونه وسی چې په تیر کې موږ تاسو وکټلې یا شاهدان یو باید افغانستان ټاکنې صحیح ده چې د افغانستان وضعیت په کتو سره تاسو امنیتي شرایط وګورئ نور هغه اړین مسایل چې د ټاکنې پر ضرورت دي ځکه تر اوسه پر جوړښتونه د هټه آماده سوي نه دي چې واقعا موږ تاسو 100% آزاد عادلانه او شفافه ریښتینې ټاکنې ولرو ولی هدا اقل دغه بنسټ باید جوړ شي تعداد باید پوخ شي تر څو پراتونکو موږ تاسو د دغه سي عواقب سره مخامخ نشو اوس هم د پکتو سره د موږ غوښتنه به هم حکومت نه داده چې صرفان پیو دوري باندې ټینګار مکوي چې هغه وایي چې رضا ولا یو څو کسانه به تغییر تبدیل کړو د اصلاحات به دا تغییرات اصلاحات نشي کېدلی موږ وایي چې جوړښت مطالعه کړئ د افراد مسؤلیتونه باید مطالعه شي واقعا د افراد په کمیسیون کې دي ټول په دغه مسله کې دخیل وکړو صرف څو کسانه دي آیا دا ټول باید بدل شي لری شي چې سوتنه یا بخي بدل نشي یعنی دا ټول ارخیز معلومات باید راغون شي د مدني ټولنو د خپل د کمیسیون هغه سرچار باید مطالعه شي وکړل شي همدارنګه تجربه وکړل شي د دې پریکړې باید مطالعه شي او بل دغه یو یعنی تاسو چې ټاکن تر سره شوی د کومې کړنې چې تر سره شوی دم باید وارزول شي موږ د ارزولو هغه کوزه چې تاسو کې تیرونه ارزوي درته نو لپاره سره مشخصا دغه تیر ټاکن چې تر سره شوی نو بیا خدا خو زین نور ارخونه لري قضایي او جزایي ارخونه تقریبا پکې شته وخت ارزونه کوي وخت لبد مرغه د سې حالات راغی چې تاسو وګورئ دغه وسنۍ حالات چې متاسره مخې دي خو نه پارلمان سونه دغه کار دوام یا نه دوام یو غټ خان یو غټ سونه ګرځول دی همدارنګه په دې باندې ټینګار چې د ټولو ټاکنو لپاره باید نیټه وټاکل شي دا یو بل هغه ده نو دغه د اصلاحاتو به هی تقریبا په ډیر یو هغه زمانی محدوده کې واقع سو لبد مرغه زو ان چې ځکه چې تاسو نس کولای شي واقعا هغه پوره ټوله سیړنه وزونه ولري تر څو خېلار چاري وباسي اما خدای چې دغه پروسه دوامدار پروسه د اصلاحاتو هغه په محاله کې هم ډیر کارونه کوي په لړ محاله کې هغه څه چې ملت د منلو وړ یا د اقل د موږ تاسو هغه د تهدیدات او د ګواښونو کچه راټیټولای شي په باندې باید کار وشي سید دا پیشنهادونه چې وکړل په قوانینو کې هم پیشنهاد وکړ چې قوانین دې باید اصلاح شي او تعدیلات وکړي چې څنګه اړین دي چې قوانین باید اصلاح شي اول ګورې دغه د جوړ کمیسیونونو هغه د دندو دی وکړو کوم قانون چې دا په کې د دې غوړوي کمیټه شي دا باید په کې اصلاحات راشي موږ په همدغه هغه میکانیزم باندې توافق لرو په دې باندې ټینګار کوو اما اصلاحات په داسې خاطر راشي چې آلته
دغه کوم بهیر د داوطلبۍ چې د څوک چې د خپل غوښتنلیکونه وړاندې کوي دغه به ملت شفاف وي که الته ز یا ته یا بل ورور یا بل خور غوښتنلیکونه وړاندې کوي ملت به خبر وي. تاسو د رایونکو لپاره د اعتراض دوره لري، تاسو د کاندیدانو لپاره د اعتراض دوره لري، اما د دغه کمیشنر لپاره هم باید د اعتراض دوره ولري. خلق چې هغه کې باید پوسی کې چې اعتراض پدې چې هغه مثلا کوم یارونه ټاکل شوی دغه نل پوره کې یا ډېر سیاسي کسان پکې راځي هغه باید ملت له خوان ورسې او دغه هغه اعتراض باید واورېدل شي. دوم اېدل لپاره باید یو بل بهیر وي چې هغه تقریبا یو امتحاني تحریک وي. اېدې هغه مصاحبه ارزونه باید ملت پر وړاندې سره شي که فرض مثال تاسو نه نفر غوړې شي د ټاکنو کمیشن کمشنرانو راځي اډې خپل باید یو عامه مناظره کې باید واضح شي ځکه کسان ورته لري کنه لري ادم د ملت اعتماد او رای ځان سره لري کنه تاسو نسکول زده غل لپاره په ټولیزه توګه باندې ټاکنې تر سره کوي یا بل سیاسي تګار دغه یو سیاسي جریان پورې تړلې یا غره شو د معرفي کې د پروسه باید شفاف وي. خلاص خپل هغه وینس دا کسان چې راځي راته موږ جوړښت لپاره نو دا کار دې ته ارتیا لري چې قوانینو کې تغیرات باید راشي، قوانین باید تعدیل شي، قوانین تعدیل په وړاندې ستون زده ده چې خه په هر حال ولسی جرګې ورستی کال کې تعدیل راوستي شي نه نشي راوستي د حقوقي بحث زده هم ډیر مطرح شو په روسي کې وسولسي چې رګه خپل مشروعیت لا سور کوي څنګه لار شته چې قوانینو کې واقعا تعدیل راشي. د قوانینو تعدیل لپاره تشبيه چې خپل ولس مشر هم کولای شي چې تقنی فرمان په اساس باندې اصلاحات او تعدیلات راولي او توشيه کوي او منزوري کوي نو د لپاره موږ تاسو هغه لار بند نه ویني چې په لار بند وي اما باید خپل رقم سره بده تر سره شي. بل ټاکنه د امد قانون په برخه کې تاسو وګورئ په کمیسون کې موږ درې اصل باندې ټینګار کوو چې کمیسون کې درې بحث باندې مهمه. اول کمیسون واقعا مستقل کمیسون خپلواک کمیسون دی، هغه د حکومت یا د سیاسي ډلې یا د کاندید یا د بل چا تر فشار باندې رانه شي په اسانۍ توګه او دغه تسلیم نشي. نو دغه استقلالیت په تمام معنا سره باید تضمین شي او کوم افراد چې اعتراضي د دا ورته ولري شي باید واقعا هغه د کمیسون استقلالیت وساتي په هر شرط په هر شرط کې. دوم دغه تکرار نشي لکه دا اوس چې استقلالیت ونه ساتل شي خپل دریز روښانه دي. دوم د کمیسون هغه زابرکان اصل ده، د استقلالیت او د زابرکان ترمنځ باید توپیر وسی. د سینه چې فرنځ خپلواک هم خو هیڅ څه ځواب ګوي نه ایم، نه په ملت خبرې نه په تا خبرې نه په مدني ټولنه خبرې، اوس چې غواړم هغه کومه باید ځواب ګوي نه هغه اصل او اساس په کمیسون کې کېږي دوی او د ملت باید ځواب ګوي وي. درې مسل د تخصص ګرې ده، د ټاکنو مسله مدیریت پرمختګ دغه پرمخبول اداره او ټول باید په تخصصي چارو باندې ولاړ وي. که موږ تاسو واقعا الته متخصص کادرونه ونه لرو نو هغه پایلې به لدغه ټاکنې چې تیر سول لغنه هم به تر کې دایسي. نو تاسو که الته واقعا متخصص کادرونه ولري مدیریت برخه کې په حقیقت برخه کې دغه ټاکنو عملیاتي برخه کې بیا دغه ستونزو ګراف پر کرا رقمیږي. نو موږ په دغه درې اصل باندې واقعا ټیګر سپ قانون کې دغه مسله شي له بعد امر دغه درې اصل صحیح په پام کې نیول شي صحیح اوس د قوانين تعدیل خو مخکې مطرح کړل چې اوس جدي ستونزې ده. فکر نه کوي چې دا یو ورخ قوانين جوړ شول، یو ورخ خدای ټاک د انتخابات قانون جوړ شول، د صلاحیتونو قانون جوړ شول، په هغه وخت کې تاسو په شنهدونه وکړل نور ولس مې رسنیو لار نه په شنهدونه وشول تعدیلات پر فکرغه پرلمان کې په دې باندې ډیر جدي بحث وشو. اوس که بیا یو ورخ قوانين تغیرو دا هر نوې حکومت کې راځي 15 کاله بعد موږ قوانين تغیره وو دا څنګه ډېر په ځای پښتنه د موږ دغه اندېښنه ویره او د موږ تاسو سوزل دینه د چې هر پروسه هر مرحله سیاسي کیږي دغه د ټاک د کنه د قوانين او دغه د مراحل تایکیدل او بشپړیدل هم سیاسي سوله. ګوره یو مسوده کې مثال خوانه زیره جوړ سره راغله کابینټ حکومت الته کې ډېر تغیرات بدلون پکې راوستل بیره د چې فارم صادقې په واقع باندې هغه کې یو خېګان د مسوډه دا و چې په کې تقریبا درس فیصد چوکې ولسی کې سیاسي ګوندونه تبرکل سوي اختصاص سوي دا یو امتحاني دوره د ګوندونو لپاره چې اقل دوی هغه د ټاکنیزو رقابتونو سیاله میدان ته راوتل او دوی خپل ځان له یو غټ آزمایښت سره کته نو یو خاص یالي دي خپلواک کاندیدانو او دغه د سیاسي ګوندونو کاندیدانو باندې را ماسه کېدل په دغه پارلمان کې خلک کتل چې واقعا هغه کسان چې سیاسي ګوندونو ادرس راغلي هغه ملت ته خدمت کولای شي که هغه کسان چې د خپلواک ادرس راغلي کوم یو ډېر ځواب ګوي دي ملت ته نو دا لغه لمساعده نه بيخي حسب سو کله چې دا مساعده بیا لغه جن راځي پارلمان ته پارلمان کې اې دې په واسي حالت واقعا یو ښه دقیقه مسلکی او هغه د قانوني د ټاکنو لړخه په غوندې ارزونه ولري چې رنه ولري نو د نور نه هادونو لغه سرونه استفاده وسی الته هم ډیرای
سیاسی برخورد ورسو چلند سره ورسو اما هغه چې دغه ټول په یو زمانی هغه سرعت سره قوانین پاسول بل د هغه عواقب ته پام لرنه وسی او تاسو پایلې ولیدل ډیرای مادي چې اصلا تر اوس هغه صحیح اوس مده تضمین شته چې کپینځه کال بعد یو بل نوې حکومت راځي هغه بیا دغه پیشنهاد کوي چې خب یو بل ویرم سره ځکه چې ک واقعا دغه د اساسي قانون د تعدیل لپاره کوم لږه غره بلکې کدا چې موږ تاسو په اساسي قانون کې د ټاکنو برخه کې مشخصا زوایمه زین تعدیلات راولو هغه فر مثال یو د ټاکنو دغه جنتری یا هغه ماحول شت ګوري تاسو په هر حال هر کال کې ټاکنې ولري او که اساسي قانون موږ تاسو کتن وک موږ صرف ان تر اوسه پورې د ولسمشری د ولسیجر کې اولایتي شګان ټاکنې تر سره کړې د ولسوالۍ شګان ټاکنې تر سره سوي نه دي سو کار وته د اساسي قانون د شاروالیو د شاروالۍ د شوراګانو د کلی شوراګانو دغه ټاکنې اصلا تر سره سوي نه شو نه دي نو په دې باندې باید سره کتنې وشي چې واقعا موږ دغه ټاکنې په دې شکل باندې ټول ولر کړو درو آی د افغانستان اقتصاد او دغه سیاسي امنیتي حالت دا ډیر ممکنه ده چې موږ تاسو هر کال یو کال ټاکنې ولرو صحیح په دې باندې ټول باید دقیق کار وشي او دغه بدلون کې دای شي په د ټاکنو په قانون بیا خپل تاثیرات ولري چې هغه اصلاح بل مسله موږ تاسو د شکایتو برخه کې وګورئ په اساسي قانون کې اصلا کوم نه د محکمې ذکر شوی ده او نه هم د شکایتو کمیسیون ولی په فرعي قانون کې هغه د ټاکنو د قانون ده بلکې د شکایتو کمیسیون په موجودیت باندې د وزارت په اساس باندې ټینګار شوی ده او جوړ شوی ده نو موږ باید په دې باندې فکر وکړو چې وګورئ تاسو راقین وړ شي دغه بس یو هغه مسلې سره خاتمه پیدا کوي موږ باید په اساسي قانون کې په دغه برخه کې وګورو چې آیا د انتخاب د ټاکنو لپاره د محکمې د موجودیت د شتلکه واقعا د شکایت کمیسیون او یا کوم بدیل لا ورته لري دا مهم مسله ده خو دغه ټول مسایل سره سره چې تاسو نن پیشنهاد کړل او په متواتر ډول باندې پرسنو کې پیشنهاد شوې دي تعهد د حکومت څومره اړین دی ورته دغه تعهد په حکومت کې ویني دا تعهد باندې ځکه ډیر سوال راځي چې د استاد کمیسیون ایجاد شوی کار نه شروع کړي حکومت وعده کړو چې موږ به کمیسیون کې یا هم ټکنیکل زنځک به اصلاحات راولو د حکومت دغه د څو میاشتې پوره شولې خو دې برخه کار نه شوی یعنی واقعا دغه تعهد شته په حکومت کې حکومت کې د کتا شو غری په خبره تر کې دوی همیشه ژمنه خودلې ده همیشه په دې ټینګه کړی چې موږ آماده یو ولی په عمل کې بعد مرغه دغه مسله معکوس ثابت شوی ده ولی یو شته باید حکومت هم پاپلارن وو کې چې د غوسنی حالت سره دوی مخامخ دي ولی ټاکنې فرم سره خپل وخت د اساسي قانون سره سم تر سره نسولې ولی پارلمان سره نن غږ جګی کې چې د موږ راتلونکو برخلیک سره رقم ده یو د لوی چې موږ مشروعیت لرو باید خپل کار ادامه ورکړو بل د لوی چې موږ مشروعیت نه لرو او خپل کار باید وتر باندې کو درځي وترو دغه واقع په مراد باندې تاسو او اوس د ولسمشر په کوم حالت کې ده نن سلام مشورې کوي له تاسو سره له بل سره له بل سره چې یو حل لار پیدا کړي نو موږ تیر فرصتونه نن په ګواخ باندې بدل کړی نو حکومت باید ته پاملرنه وکړي چې همیشه د ګواخونه دغه ملت لپاره د خلکو لپاره د دې منلو وړ نه دي زغمل ډېر مشکل دي باید دوی مدیریت داسې په شکل وي چې ګواخونه په فرصتونو باندې خو داسې نه کاری چې د تعهد د پجدي ډول په حکومت کې شتون دا تعهد کې داسې عمل ته پکې تو سره یو خبرې دي چې دغه تعهد کې داسې دغه وضعیت په دې باندې رامنځ کی دغه نن د ولسمشر سلاکار او سلاکار ویل چې راتلونکي هفته به دغه کمیسیون کار پیلوي او موږ ژمنه یو چې دغه کار رسمي پیل کړو صحیح بل بس د ولسی جرګې ټاکنو دغه اصلاحات او بس ولسی جرګې ټاکنې نه تر سره کیږي یا هم په د سرطان په لومړنۍ نیټه باندې دغه د روسي جرګې مشروعیت خپل قانوني وخت پای ته رسیدي یعنی څنګه دغه مسله ولسمشر وایي چې موږ به له داخلي منابعو څخه مالی سرچینې ورته برابرې کوو ممکن ده چې ورته برابرې شي دغه مالی سرچینې یا نیټه ممکن ده چې ډېر زر دی اعلان شي د روسي جرګې اول خو د یو متاسټور افغانانو هیلو ارمان ده چې وکړای شي په خپل هغه امکانات باندې واقعا خپل سیاسي پروسه پر مخ بوزو د ډېرې د متاسر مرسته کې کومک وي شي هغه خپل پخو باندې و درې کا نو دغه سمباله دغه مدیریت د راتلونکي د مختص پلاس کې د دې مختلف فخر ور زده او زه هلمان چې ولسمشر په دې خبره باندې واقعا عمل وکړي کړای ولې ته کوم چې مختص امکانات ګورو اوس د مختص عادي بودیجه دا څومره فرض مثال په بهرنۍ کومکونه باندې ولاړه ده د مختص انکشافي بودیجه دا څومره فرض مثال په بهرنۍ ټول باندې ولاړه ده څه کنه نو دا به ډیر شونه ماته شونه نه خوري چې او 15 میلیون ډالر مصرف غوړي دغه ټاکنه لدن او شت زیات شي نو دا ماته ډیر شونه نه خوري ولې لارې چارسته کوم واقعا خیسله هات را ورو عمد ملت اعتماد ځان سره ورو هغه نړیوال تمیلون کی
په دې پوسی چې دغه پیسې دوی هدر نزي دا ټاکر پروسه واقعا راتلونکي هم ټاکنه دي او پایلم ټاک د ټاکنو په اساس باندې نه دي سیاسي جوړجاړي په اساس باندې شاید هغه هم اعتماد وکړي د پروسه مالی لګښتونو برابر کړي یو خود دغه لګښتونو برخه کې یو نظر هم دا ده چې مصارف د کم کې لګښتونه د دغه ټاکنه د په افغاني ډول سره تر سره کی یعنی په افغاني ظرفیتونو چې کوم وجود لري دا ډول چې تر سره شي به ټاکنو مصارف هم کمیږي مو خدای ټاکنو ماډل چې دغه د غرب ماډل د امر وړ دلته تطبیقو ځکه مصارف ډیر کوي موګه خپل اول باید ناکامي وبنو چې پټیره کې موږ